سلامونه او نیکې هیلې درنو او محترمو لیدونکو. بشیر وطندوس یم. د نن ورځې موضوع مو د تور اقتصاد یا بلک اکانومي. د تور اقتصاد په ډګر کې د نظم، اصولو، سیستم او جوړښت نه موجودیت په هیواد کې د تور اقتصاد د رشد لپاره زمینه برابره کړې ده. په هیواد کې د تور اقتصاد د رامنځته کېدو او پرمختګ له عواملو څخه یو هم د اقتصادي فعالیتونو په برخه کې د شفافیت او حساب ورکونې نه موجودیت دی. مافیایي اقتصاد د مخدره توکو په څیر مدارکو څخه لاسته راغلي عواید د بهرنیو نامعلومو سرچینو څخه د باد راوړو پیسو د مځکې غصب او په لسګونه داسې نور موارد دا بهیر لا هم کړکېچن کړی دی. تور اقتصاد په هیواد کې د فساد له عمده لاملونو څخه ګڼل کیږي. په اداره کې د فساد د شومې پدیدې مهارولو لپاره لازمه ده چې د نوموړي پدیدې پر ضد کوټلي ګامونه واخیستل سي. تور سیاست یا بلک پالیټکس څه شی دی؟ هغه سیاسي نظامونه چې د ولس د ارادې په اساس رامنځته سوي وي، سیاسي ادرسونه یې معلوم وي، د قدرت ویش د هغه له مشروع لارې صورت نیسي چې دا کار د سیاست ډګر حساب ورکونې او شفافیت ته لاره هواروي. په افغانستان کې له یو خوا د قدرت ویش سرچینې نامعلومه دي او د دې ترڅنګ د هغه مشروعیت هم تر پوښتنې لاندې دی. د مثال په ډول نن ورځ په افغانستان کې د لوړو موقفونو خاوندان د دې پر ځای چې دوی سیاسي مشروعیت لرونکي ادرس څخه معرفي سي، مګر دوی اکثر د نامعلومه داخلي او بهرني ادرسونو څخه معرفي کیږي. دا کار په اداره کې د مسؤلیت د نه منلو سبب ګرځي او دا کار د ادارې پر وړاندې د افرادو تعهد هم خړرنګه کوي یا یې له منځه وړي. د فساد سره د مبارزې میتود په افغاني اداره کې د پراخ فساد سره تر اوسه پورې یو منطقي میتود چې پر عمل ولاړ او وکولای شي چې په اداره کې د فساد مخنیوی وکړي شتون نه لري. د اداري فساد سره د مبارزې اوسنۍ میتودونه د فساد د علتونو سره له حده زیات ښکېلېدو په دلیل ډېر کم توانېدلي دي چې د فساد بنسټیز لاملونه په ګوته او بیا ورته منطقي حل لاره ولټوي. د فساد اړخونه دا چې د عامه ادارې فعالیتونه د ژوندانه ټولو برخو ته شاملیږي. د انسان د پیدایښت څخه بیا تر مرګه پورې دوی په دې کې دخیل یا دخالت لري. د عامه ادارې فعالیتونه تر پوښښ یا تر سوري لاندې راځي. نو په همدې اساس کولی شو چې ووایو فساد په ټولنه کې د ډیرو مصیبتونو زیږنده ده. هر کله چې د افغانستان په څیر هیواد کې د اداري فساد په اړه خبرې کیږي نو د هغې چوکاټ قلمرو په سم ډول نه دی معلوم، ځکه چې د اداري فساد، د سیاسي فساد او ټولنیز فساد ترمنځ د پولو د نه تشخیص په دلیل ډېر کم تفکیک یا جلاوالی صورت نیسي. د فساد په دوو برخو موږ ویشلی سو یا په دوو برخو ویشل سوی دی، چې اول عامه او پراخ او بل په خاص او محدوده معنا. په عامه معنا اداري فساد پر سیاسي فساد او اداري فساد باندې ویشل سوي. د فساد دغه دواړه شکله کیدای سي چې مالی جنبه ولري لکه اختلاس او رشوت، او ځینې وخت کې بیا مالی جنبه نه لري. د دندو په ترسره کولو کې ځنډ، شخصي کورنۍ او قومي اړیکو پالل، د مراجعینو سره نامناسب چلند او د خپلوانو کار ترسره کول او داسې نور، دا ټوله اداري فساد کې راځي. چې په افغانستان کې موږ اکثره وختو کې د داسې پیښو سره لاس او ګریوان کیږو یا ورسره مخ کیږو چې دا د افغانستان پر اداري سیستم پورې یا پر اداري سیستم باندې منفي اغیزه لري او د خلکو او دولت ترمنځ واټن زیاتوي یا واټن رامنځته کیږي. سیاسي فساد د سیاسي انګیزو، د شخصي ګټو، کورنیو، ګوندي، ډلیزي او قومي تامین او د نامشروع لارې د قدرت لاسته راوړلو له طریقه صورت نیسي. دا خپله سیاسي فساد لاملونه دي. دا چې د سیاست ډګر یو خلاص او د قدرت عملي کول دي، نو په اسانه تعبیر سیاسي فساد له قدرت څخه د ناوړه استفادې یا د قدرت انحصارولو یا انصارول دي. که څه هم د سیاسي او اداري فساد د ماهیت هغه توپیرونه په پام سره
چې د نوموړي دواړه برخو اخلاقي او ارزښتونو ترمنځ شتون لري او یو بل څخه توپیر لري. د مثال په توګه د سیاست په ډګر کې وګړي د خپلوي له مخې په یوه چوکۍ کې ګمارل کیږي او په هغه کې د استخدام کوم سیستم شتون نه لري. د مثال په ډول یو څوک راځي والی کیږي مثلا یا وزیر کیږي د مثال په ډول یا په بل سیاسي بحث کې مقرریږي. دوی د سیاسي نقطې نظره چوکۍ اشغالي یا په لاس اړوي چې په هغه کې د استخدام د امتحان دا پروسه وجود نه لري. خو په اداره کې بیا څوک د ګوندي اړیکو پر بنسټ پرته له کاري سابقې څخه په یوه موقف باندې وګمارل سي نو دغه خپله د اداري فساد له ډلو څخه شمیرل کیږي. که موږ یو څوک د رییس په صفت باندې ټاکو په یوه اداره کې او یا په یو بل د مامور په صفت باندې په یوه اداره کې ټاکو او د امتحان څخه تیر نه سي دغه خپله د اداري فساد یو ډول ګڼل کیږي. سیاسي فساد ولس په نظام بې باوره کوي او اقتصادي اغیزې هم پراخ او د هیواد د انکشاف پرمختګ او پراختیا په بهیر منفي اغیزې اچوي یا کوي. نو ویلی سو چې د سیاسي فساد خپله د اداري او اقتصادي فساد لپاره د منشا حیثیت لري او د اداري مفسدونو او فرصت غوښتونکو لپاره لاره هواروي. د اداري فساد ځینې مهمې بیلګې د سیاسي او ګوندي ګټو په خاطر ملي ګټې له نظره غورځول، د قانون ماتول، د ملي ګټو په مقابل کې د شخصي ګټو په موخه د ځانګړو قوانینو طرحه او تصویبول، د ناقانونه لارو د بیت المال له سرچینو څخه د ګوندونو مالي ملاتړ، په ټاکنو کې درغلي، ویره او ګواښ یا د پیسو په بدل کې د یو ځانګړي نوماند په ګټه د رایو اخیستل او یا د رایو ژمنه کول. ځواب نه ویل که چیرې یو څوک په سیاسي موقف کې قرار ولري دوی بیا دې ته اړ نه دي یا دوی د اړتیا احساس نه کوي چې دوی عام ولس ته حساب ورکړي نو دوی ځواب ویونکي نه دي. د شخصي اړیکو له مخې د سیاسي او اداري چارواکو لرې کول یا مقررول. که یو څوک د شخصي اړیکو له مخې یو ځای رییس کیږي، یو ځای وزیر کیږي، یو ځای والي کیږي، دوی خپل دوستان خپلوان دوستان مثلا په موقفو کې مقرروي. دا د اداري اخلاق او د اداري اصولو څخه خلاف کار دی یا عمل دی چې دا باید ترسره نشي. او د پردې تر شا او سیاسي ضد او بندونو په اساس د دولتي خدمتونو او سرچینو تخصیص دا هم د اداري فساد یو بل شکل یا بل ډول دی. له سیاسي موقف څخه په ګټه اخیستنه په اقتصادي فعالیتونو لاس پورې کول، د قدرت تمرکز کول ښکاره خبره ده چې نامحدود قدرت نامحدود فساد له ځان سره لري او چیرته چې قدرت د یو کس یا یوې ډلې په لاس کې متمرکز سي نو هلته فساد ښه موږ مشاهده کولی یا لیدلی سو. د سیاسي فساد ډولونه د اداري اصولو له نقص څخه موخه قانون ماتول او د یوې ادارې یا اداري سازمان د کارکوونکو په وسیله له ضوابطو څخه پښه اړول چې غټ او سیاسي جنبه ونه لري. د فساد ځینې خاص موارد چې په نړۍ کې ورباندې په نړیوالو باندې توافق لري یا توافق شوی دی د اداري فساد سره د مبارزې کنوینسیونونه هم په رسمیت پیژندلي دي په دې شکل دي. اول رشوت ورکول او اخیستل یا اختلاس. رشوت که څوک ورکوي او یا ترې اخلي دا دواړه فساد او د فساد بلل کیږي. له عامه یا اداري صلاحیت څخه ناوړه استفاده او یا د صلاحیت له پولو اوښتل. یو ځینې بې تجربه رئیسان یا هغه د لوړو موقفو خاوندان د دې په عوض باندې چې دوی خپل همکاران جوړ کړي، تشویق کړي، دې ته اماده کړي چې تاسې باید کار وکړي، د هغه د ظرفیت څخه استفاده وکړي، خو د هغه د ظرفیت تر پښو لاندې کوي او د هغه خپل قدرت څخه سوء استفاده یا ښه استفاده نه کوي چې دا خپله د اداري فساد د یو ډول څخه حسابیږي یا د خپل صلاحیت څخه بده استفاده وکړي یا د خپلو صلاحیتو څخه پښه واړوي. دا خپله د اداري فساد یوه بیلګه ده. د اداري ضوابطو او اصولو په پام کې نه نیولو څخه زیږېدلی فساد او ناوړه استفاده دا بل ډول د اداري فساد شکل یا ډول دی. د دندې تداخل یا د یو مامور د
په وی مسؤلیت او صلاحیت په چوکاټ کې د بل مامور مداخله لکه څنګه چې اکثره وختو کې مامورین یو مامور د بل مامور په کار کې مداخله کوي دا خپله د اداري فساد یوه برخه ده. د عمومي منصب لرونکو کسانو په وسیله د دولتي او عامه شتمنیو څخه ناوړه استفاده او د هغې ضایع کول، د رسمي مقام او مسؤلیت څخه د ناوړه استفادې له لارې ناقانونه پانګه اچونه، د شخصي ګټو تامین په موخه د معلوماتو او اطلاعاتو پټول او یا له هغه څخه ګټه پورته کول، له عامه اموالو څخه ناوړه ګټه اخیستنه لکه د اداري له موټر او یا نورو امکاناتو څخه چې شخصي استفاده وسي دا خپله د اداري فساد کې راځي یا اداري فساد دی. د پیسو تطهیر او د فساد څخه لاسته راغلي عواید دا ټوله د فساد شکلونه یا د فساد ډولونه دي چې دا په یوه ټولنه باندې یا په یوه هیواد باندې بد تاثیر لري چې د فساد د عواملو لکه څنګه چې مې پورته بیان کړله د دې څخه باید ټوله صرف نظر وکړو یا د دې څخه دا په نظر کې ولرو چې موږ باید فساد ونه کړو. د فساد د یو هیواد پر اقتصاد باندې، د یو هیواد پر سیاست باندې، د یو هیواد پر ټولنیز ارزښتونو باندې منفي مستقیم تاثیر لري. په هر هیواد کې یا په هره ټولنه کې چې فساد وجود ولري، په هر اداره کې چې فساد وجود ولري، هغه اداره او هغه ټولنه هیڅکله پرمختګ نشي کولی. موږ او تاسې باید د دې لپاره چې یوه ښه ټولنه، یو ښه قوي نظام ولرو، یو ښه پر اصولو او باندې برابر سیستم ولرو، اداره ولرو، باید د اداري فساد څخه لاس واخلو او نور هم دې ته وهڅوو چې اداري فساد ونه کړي. هغه پیسې چې موږ د فساد له لارې په لاس راوړو دا حرام دي، دا د اسلام نظره ناروا کار دی. باید موږ تاسې د دې کار څخه لاس پریو یا لاس واخلو. زموږ تاسې دوستان، همکاران، هر څوک چې دا کار کوي دوی باید دې ته جوړ کړو چې تاسې فساد ونه